قال في نفسي شيء آیا د تقدیر او د لطلا د فیصلې په حق لدی په ځلکی کومه خبره شته علاج یې سده د سلف او صالحینو طریقې ته وګوره هغوی به څه کول آیا هغوی به یو عام شاګرد ته ورتله نه د علماونه به یې پوښتنه کوله د سلفو طریقه دا وه چې علماو ته به ورتله او د هغوی نه به پوښتنه کوله او همدا نن که موږ وغواړو چې جهاد وکړو یا د حاکمانو پر ضد مظاهرې وکړو یا پاچا ته کافر ووایو د هغه تکفیر وکړو باید څه وکړو موږ باید علماو ته رجوع وکړو او لکه څرنګه چې عوام وایي چې مسأله د عالم په اوږو واچوه او خپله ترې ځان خلاص کړه وروره ته په فلانکي ځای کې جهاد کول غواړې علماو ته رجوع وکړه چې ووایې زه یې د جهاد وغیره نه منع کړم یا پاچا زما مخه ونیوله نو که ګناه پکې وي په چا به وي ظاهره خبره ده په پاچا او ایمان به وي ځکه چې هغه منع کړی او تا د الله تعالی په وړاندې خپله ذمواري خلاصه کړه نو د شبهې په لرې کولو کې د سلفو طریقه څه وه هغوی به علماو ته رجوع کوله او د سلفو د علماو طریقه به دا وه چې دلیل سره به یې هره شبهه ځوابوله هغوی به دویم عالم ته ورتله درېیم عالم ته به ورتله همدغه شانتې به یې د خپلې شبهې ځواب وموندو او د شبهې ځواب به وشو ځکه چې الله تعالی په کتاب او د رسول الله صلی الله علیه وسلم په سنت سره شبهه له منځه ځي انشاءالله په کارتونونو ټوکو مسخرو سره د شبهې لرې کول د سلفو طریقه نه وه.